بسم الله الرحمن الرحيم. درنو مشرانو شزلمو کشرانو السلام علیکم. مشرانو کشرانو لکه څنګه تاسو له معلومه ده چې د کرونا وایرس په ضد کې ټوله دنیا راغلی ده، پاکی پاکستان لم دا وایرس را رسیدلی دی او په مختلفو اضلاع کې په سوونو خلد دا نه متاثره شول. زه سپیشلی گزارش کوم چې د کرونا وایرس په حواله سره حکومت کوم هدایات جاری کړي دي، لاس میلوول، غوړې میلوول، یا په دا کې بازارونو کې ګرځېدل، یا په ظلم فلونه، دا قطعي ما کوو د حکومت په هدایاتو باندې عمل وکړو. او بیا چې کوم سوشل ډسټنس یې مقرر کړی دی شپې کوټه او کوټه کې توسو د خلکو نه لرې اوسو، نو لهذا د موږ د دغو خلکو غریبو خلکو دپاره چې کوم د کرونا وایرس په وجه کوم لاکډاون شوی دی، بازارونه بند شول، کاروبارونه بند شول، په هغې باندې دغو غریبو خلکو له موږ یو هیلپ سنټر کولو کړی دی چې د هغې مقصد دغو غریبو خلکو له فوډ و کیش رسول دي. لهذا زه سپیشلی گزارش کوم هغو خلکو له چې چا وس کېږي چې په دا کې موږ له رکاوټ جوړ نه شي، و موږ هغو خلکو له دا فوډو پیسې ورسوو چې واقعي نادار او غریب خلک دی، هغو دړي روی سوره دو. نو لهذا یو خو د حکومت په هدایتو عمل وکړو، دوام چې کوم دی د موږ سره په دا کې تعاون وکړو چې موږ دا فوډ رسوو چې تاسو یې نشاندهي وکړو. بل هغو د تحریک انصاف ملګریو له گزارش دی چې په لوکا کې تاسو څومره غریب خلک دی، د هغو نشاندهي زر تر زره وکړو چې هغو له موږ فوډ وکیش ورسوو. الله تعالی دې تاسو خوشحال کړي، موږ د تاسو د مدد د تاسو د علاقه د خلکو د عزت دپاره راوتي یو چې هغه بې عزته نه شي. په دا کې تاسو سپیشلي د موږ مدد وکړو. ډېره ډېره مننه. السلام علیکم. Thank you.